ګرانو قدرمنو اوریدونکو او لیدونکو سلامونه نیک احترامات مو قبول کړئ. وحید یم کو چرتا سره شاعري ویډیوګان جوړو او تاسو دغه شاعري ویډیوګان لپاره تاسو سره تصویران موجود نشته ری نه تاسو وړه چې دغه شاعري ویډیوګان لپاره ایچ ڈی خوندور تصویران ډاونلوډ کړئ. کو هغه قسم تصویر کو هغه د پښتنو تصویران کو هغه د نیچر وی هغه د بوای وی یعنی کو هغه د صرف د بیک گراوند تاسو هر قسم تصویران را ډاونلوډ کولی زیات سره خیمه تاسو ډیره پاسنۍ سره تاسو کوم تصویر خو هغه تاسو د شاعري لپاره را ډاونلوډ کینو. قدرمنو کله تاسو دغه تصویران په خپل ګیلری کې سیو کړل او بیا په دغه تصویرانو باندې ویډیو جوړ کړم، مطلب شاعری هم پیرا وستان ستاسو ویډیو به کافی تګړه کافی زبردست هم شي او ستاسو ویډیو لایکونه به هم ډیر زیات سی واشي. نو زه تاسو سره خیمه مهرباني سره وکړئ زموږ ستاسو ویډیو تر پای وګورئ ځکه دا ویډیو کافی خوندوره کافی تګړه ده، نو ډراما نو کلیک بیټ اونلی ټیک. تو قدرمن اوریدونکو ویډیو شروع کوو. د لپاره به تاسو په خپل موبایل کې ګوګل تراشي یا دا رقم سمپل انټرنیټ ته براشي، کله تاسو انټرنیټ یا دا رقم ګوګل تراشي سر ته براشي او په سر کې به تاسو سول کې ځي تاسو لیکم تاسو واغ دلته لازمي لیکي. زه غواړم دا رقم یو ایچ ڈی پښتون مطلب پښتانو تصویرانه ډاونلوډ کوم تاسو اول ایچ ڈی ولیکي ایچ ڈی بیا به پښتون ولیکي او بیا به دا رقم بی او وای ولیکي. نو دا رقم سمپل سره به کې کله تاسو ورګه بیا پر دغه ایمیج کلیک وکړي څنګه تاسو په دا ایمیج کلیک ول دا تاسو ټول د پښتانو تصویرانه وړي او چې تاسو کوم تصویر هغه د لاس ډیره پاسانی سره ډاونلوډ کوئ. سمپل دا تصویر ډاونلوډ کول غواړم دا رقم کلیک به پیو کوم دا رقم ګوته به پیو نه څنګه تاسو پیو تاسو لاندې کاری سیو ایمیج تاسو به سمپل په دغه ایمیج کلیک وکړي او لاندې سره ډاونلوډ کاری تاسو سمپل په دغه ډاونلوډ کلیک دا تصویر بس تاسو سره ډاونلوډ شي. په دې طریقه تاسو هر تصویر ډاونلوډ کولی شئ. هغه تصویري نو زه غواړم سمپل مطلب د نیچر تصویرانه ډاونلوډ کوم دا رقم زه غواړم سوري پښتون ګل والا یعنی د پښتنو ته ګل تصویرانه ډاونلوډ کوم دا رقم ایچ ڈی پښتون ګل ما ولیکلو. دلته ټول ماته د پښتنو د پښتني تصویران راوختل تاسو بخښاري قدرمنو. دغه ټول مطلب دغه تصویران دي ایچ ڈی پښتون ګل چې کوم دی یا پښتون دغه ټول تصویران اوس تاسو هر تصویر خو تاسو ډیره پاسري سره دغه ټول تصویران ډاونلوډ کوئ. تاسو بخښاري قدرمنو او تاسو کوم تصویر اوس خوښ وي په هغه طریقه دا رقم ګوته به پنځه تاسو لاندې سیو ایمیج کاری په دغه ځای به کلیک کوئ لاندې تاسو ډاونلوډ کاری تاسو دې څخه ډېر په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. کوشش زر تاسو غواړئ چې دا رقم مطلب بیک گراوند ډاونلوډ کړئ تصویرانو لپاره تاسو به ایچ ڈی بیک گراوند ولیکئ. تاسو به ډېر زیات بیک گراوند او صرف ایچ ڈی به په خپل ځای وي او تاسو سره صرف بل نیم ایډ کوئ نو تاسو به ټول تصویران ایچ ڈی دغه رنګ واوختل. قدرمن اوریدونکو چې کوم تاسو تصویر خوښ وي هغه دلته تاسو ډاونلوډ کړئ. کوچېر تاسو غواړئ د نیچر را ډاونلوډ کړئ تاسو به سمپل ایچ ڈی لیکي او دغه شانته کې تاسو به ایچ ڈی به لیکي او نیچر به لیکي. یعنی اول ور به تاسو ایچ ڈی لیکي او بیا ور سره دغه شیز نیم لیکي نیم لیکي نو به تاسو ټول دغه تصویران راوړي. تاسو به خاري قدرمن اوریدونکو او یو ملګری ګیله کړی و چې یار وحید بای موږ د ګوګل نه دا څنګه ډاونلوډ کړو خو ما انټرنیټ استعمال دا رقم زه ګوګل ته رالومه زه تاسو په ګوګل کې هم درخواه مځکه زیاتره کسان نه شي. تاسو به ایچ ڈی دا رقم ولیکي زه ایچ ڈی او دغه نیچر لیکم تاسو چارې او تصویر دلته سرچ کوئ. سمپل سرچ به کې نوم به یې ولیکي او بیا به تاسو په دغه ایمیج کلیک وکړئ څنګه تاسو په دې ایمیج کلیک کړو تاسو به هغه ټول قدرتي کائنات چې الله تعالی کوم کائنات تصویران دي هغه ټول دلته تاسو سره واوختل. سمپل تاسو په دا رقم ګوته ونی څنګه تاسو په ګوته ونی قدرمنه اورېدونکو زه تاسو سره ښایمه ولوار نو زه په دا رقم ګوته نیسم نو دا رقم کلیک به پې وکړي او بیا په دا رقم ګوته ونیسئ. تاسو لاندې کړئ یو شیر ایمیج د یو ډاونلوډ ایمیج څنګه تاسو په دې ډاونلوډ ایمیج کلیک کړئ دا به ستاسو په ګیلری کې وسیو شي. نو قدرمن اوریدونکو دا ټول ایچ ڈی او خوندور او تګړه تصویرانو یعنې ډېر زیات دي. تاسو په دغه طریقه سره هر تصویر را ډاونلوډ کولی شئ کوم چې ستاسو خوښ وي. نو که چیرې ویډیو خوښ شي مهرباني سوکړئ زمونږ دا ویډیو در سره لایک کړئ او که چیرې تاسو غواړئ زمونږ دا رقم نورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ مهرباني سوکړئ زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د فیسبوک پیج در سره فالو کړئ. همیشه لپاره مونږ په دعاګانو کې چیرې هېر نکړي. د خدای په امان.